جرګې بکاو څنګه نن دلته ټول سیاسي جماعتونو مشرانو جرګه جوړ کړه او تاسو ته صورت تکلیف ملاو شو دا ما ته پته ده تاسو څوره سختۍ سره مخ شوئ چې مشران به راځي او که نه به راځي ټوپۍ به په سرو که نه به په سرو اعلان درته کوم اعلان د یو پښتون په حیث ځکه چې دا جرګه ده جنډه دا د امن سپینه ده ټوپۍ کر جاد جماعت اسلامی دا پن رائے پٹٹر ایک دا پٹٹر اور آزا دلتا ادرے گا تو پائے کر جاد جمعیت دا تو پائے کر جاد این پی دا دا پدین کی گی چھتوری والا لاوائی نونائی با گوپا لاوائی دلتا بخلق رازی سبا بدلتا امیدواران ادرائی چمال اوٹا کا خنن باید صبح قیادت خبر نشی کولے نن باید مرکز قیادت خبر نشی کولے دا پدین کی گی پختنو پختنو پت قسمتی دادا چمن طول عمر شرگندی آغا دا خٹک سیب خبرہ نن خوڑیر خوش آلے گما چھے کم مشر راضی دا پختو خبر کئی دا من خبر کئی دا خپلو وسائلو خبر کئی پا خپلو وسائلو دا اختیار خبر کئی دا خپلو بچو دشلی دلو گریوانو نو خبر کئی دا خپلو روانو روڑو نو خبر کئی دا بیروزگارا خبر کئی دا تباحال کاروبارو نو خبری کئی نو آغا خطک سے بوی چھے ننٹول خلق داغا محبوبا سندری وائی ننٹول خلق داغا محبوبا سندری وائی خطک چھے بددان سرا جلل کلا کلا بختانو امبارک ہنشا زنن داوامی نیشنل پارٹی پر نمائندہ گئے دیزا نیم راغلے چھے دا صحابہ خلق و تاوام چھے عوامی نیشنل پارٹی لاؤٹ ورکی دا جمہوریت تے اوستاسو اختیار دے چھے چالے ورکوائے غیلے ورکی خو تپوس کوما چھے زمان ملنگ بابا فخر افغان باجا خان چھے پترخ کی جامین اسلوی سلویخ کال جیل تیراو دا پختنون اے ووٹ نگوختا دا پختنون اے ممبری نگوختا آگا خدای خدمتگارو چکلا پاکستان نو جول ہمیں پدی خورا خورا دا تعلیم خبر کولا دا شعور خبر کولا دا خبل واقعی خبر کولا دا خبل وسائلو دا اختیار خبر کولا دا خبل کام او دا خبل کام دا بچو دا سر او دا مال دا تاپس خبر کولا آغا دا ولی خان خبر چه انگریزان خلاقو چه داغی حکومتو زما بچو دا بے شملی پری خودی کچھ بے خبلو بچو لہوڑو ویچ پاکستان جوڑ شو دا سی ظالمان پیرالو چنن زما بچو تا شملیم نپریدی